سلام دوستانو، نن در سره یوه ډېره خوندوره او ډېره په زړه پورې او ډېره پاورفوله وظیفه شریکوم. ډېره مجربه وظیفه ده او ډېره ازمویده وظیفه ده. وظیفه ده د هر قسم حاجت په برابر کې، وظیفه ده د هر قسم ناممکن کار په برابر کې، وظیفه ده د هر قسم مشکل او غم او مصیبت په برابر کې، چې د هغې وظیفې په وجه به الله پاک د انسان هر قسم حاجت پوره کوي. د هغې وظیفې په وجه به الله پاک د انسان هر ناممکن کار ممکن کوي. د هغې وظیفې په وجه به الله پاک انسان له هر غم او مصیبت څخه خلاصوي. دوستانو، ډېره خوندوره وظیفه ده او ډېره ازمویده سوې وظیفه ده او ډېره مجربه وظیفه ده. د وظیفې وخت یو ماښام به انسان دا کلمات وایي، د یو څو کلماتو ورده دا به انسان یوه شپه کوي. بیا به انسان ته په خپله پته ولګېږي چې دا زما حاجت دا له کومه طرفه پرسو، زه له دې غم او مصیبت څخه څرنګه خلاص وم. د یو څو کلماتو ورده هغه کلمات یې درته ښیو. دا کلمات دي: لا اله الا الله انت سبحانك انی كنت من الظالمین. دا کلمات د حضرت یونس علیه السلام دعا هم ده. حضرت یونس علیه السلام چې د ماهي په نس کې ولو، دا کلمات ویلې او د دې کلماتو ورد یې کوئ او دا وظیفه یې کول. الله پاک ودته نجات ورکوي. نو اوس هم هر څوک چې په کم غم او حاجت کې راګیر وي، د دې کلماتو ورد شروع کړي، الله پاک به دستي هغه حاجت پوره کړي. الله